الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر من أوريدنكو دجوان دلاري دخبروني مينوالو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ستاسو روغتيا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع بیا هم د روژې فضائل او د روژې برکات. قدرمنو اوریدونکو، د روژې مبارکه میاشت شروع ده او د روژې مبارکه میاشت کې د الله رب العزت رحمت د تیز باران په شان باندې وریږي، او هغه وخت چې تیز باران وریږي مسلسل د هغه نه هر څه سی رابه کیږي، او هر سیز د هغه نه ګټه اخلي، او هر شی په دې باران باندې صفا کیږي او هغه په دې باندې وینځل کیږي. همدارنګه په دغه برکتناک میاشت کې د الله رب العزت رحمت سره هر مسلمان انسان سیره بکیږي، او د هغه نه فایده اخلي، او د هغه ګناهونه په دې مبارکه میاشت کې صفا کیږي او وینځل کیږي. خو شرط دا دی چې په هغه صورت کې چې تیز باران مسلسل وریږي، په هغه باندې هر شی سیره بکیږي او صفا کیږي چې هغه لوښی سیده ایښی وي. نو که یو لوښی سیده نه وي ایښی، بلکه هغه پړ مخې په ځمکه باندې پروت وي، نو که لس ورځې باران ووریږي، د هغه لوښي منځ ته اوبه نه ورځي. دا خو لا پرېږده چې هغه دې سیرابه شي او هغه دې په دې باران باندې ووینځلی شي یا دې صفا شي. نو د روژې په مبارکه میاشت کې د الله رب العزت رحمت د تیز باران په شان باندې راوریږي، خو د دې نه فایده هغه انسان وچته وي، هغه انسان ترې فایده اخلي چې هغه د خپل د زړه لوښی سیده کړی وي. یعنی د ورځې روژه نیسي او د شپې د الله رب العزت په طاعت او عبادت باندې مصروفه وي، نو دې د خپل د زړه لوښی سیده کړی د الله رحمت ته، د الله مغفرت ته. نو دا انسان به په دې مبارکه میاشت کې د الله رب العزت د رحمت نه او د الله رب العزت د بښنې نه ګټه اخلي. الله رب العزت به دې ته بښنه کوي، او په وروسته ورځو کې به الله دې ته د نیکو اعمالو توفیق ورکوي. د روژې مبارکې میاشت هره شپه د الله رب العزت د رحمت او د مغفرت د کسب کولو شپه ده، چې په دې شپه کې انسان تراویح وکړي، ختمونو کې اشتراک وکړي، نفلی عبادات وکړي، الله رب العزت تسبیح او تقدیس بیان کړي. نو هر شپه د روژې مبارکې میاشت کې د الله رب العزت د رحمت او د الله د مغفرت د کسب کولو شپه ده. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی، د روژدار و د کیدل عبادت دی، د روژدار خاموش اوسیدل تسبیح دی. د الله رب العزت څومره لوی رحمت دی چې روژه نیولو سره څومره وخت اوده کیږي، دا وخت به هم په عبادت کې شمارل کیږي، او څومره وخت چې کار کوي او د فضول او د لغو خبرو نه ځان ساتي، نو ستا خاموش پاتې کیدل به هم د سبحان الله ویلو برابر د ثواب په اعتبار سره لیکل کیږي. دا د الله ډیر لوی رحم او د الله رب العزت ډیر لوی فضل د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په امت دی چې د روژتي اوده کیدل هم عبادت دی، د هغه خاموش اوسیدل هم عبادت دی. نو د روژې په مبارکه میاشت کې د څلیرویشت ساعته شپه او ورځ چې تیریږي، دا ټول عبادت جوړیږي، او روژتي چې په اخلاص او صداقت سره روژه نیولی وي، هغه د الله رب العزت محبوب جوړیږي. اما هغه انسان چې د خپل د زړه لوښی نه وي سیده کړی، د هغه په زړه کې اخلاص او صداقت او تقوا او د الله ویره نه وي پرته، نو هغه په دې میاشت کې هم چې د الله رب العزت رحمت د تیز باران په شان باندې وریږي، هغه به په دې میاشت کې هم د الله د رحمت نه محرومه وي.
لکه څنګه چې تاسو یو لوښی په تیز باران کې چپه کیدئ، نو د هغه منځ ته هیڅکله اوبه نه رسیږي، هغه پې نه صفا کیږي، هغه پې نه وینځل کیږي. نو همدارنګه چا چې د روژې په مبارکه میاشت کې د خپل زړه د الله طرف ته نه وي متوجه کړی، خپل ځان د الله په عبادت او طاعت باندې نه وي مشغوله کړی، نو د هغه د زړه لوښی چپه دی، کله هم هغه ته د الله رحمت او د الله بخښنه نه رسیږي. نو الله دې موږ ته توفیق راکړي چې د خپل زړونه الله طرف ته متوجه کړو، په خپل زړونو کې د الله ویرې ته ځای ورکړو، او د روژې مبارکه میاشت د الله په طاعت او د الله په عبادت باندې تیره کړو، تر څو زموږ ګناهونه الله صفا کړي، الله موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي، او الله رب العزت موږ د خپلو خاصو بندگانو کې حساب او شمار کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله رب العزت به د روژهدارو خلکو لپاره د قیامت په ورځ د عرش لاندې دسترخان خور کړی وي، او دا کسان به د آخرت په ورځ د الله رب العزت د عرش لاندې په دې دسترخان باندې ناست وي، او دوی به خوراک کوي، او نور خلک به په دغه ورځ د الله رب العزت په حساب کې راګیر وي. په دې باندې به خلک تعجب کوي چې دا څنګه خلک دي چې دوی خوراک کوي او موږ تر اوسه پورې په حساب کتاب کې مصروف یو. نو دوی ته به جواب ورکول کیږي چې دوی به روژه نیوله او تاسو خلکو به روژه نه نیوله. نو الله رب العزت دوی ته دومره عزت او دومره شوکت ورکړی چې حساب کتاب پرې هم نشته، او په هغه ورځ د الله رب العزت میلمانه دی، او د عرش لاندې دوی ته دسترخان خور دی، او د الله د نعمتونه استفاده کوي. دوی د الله لپاره په دنیا کې لږ وخت او معمولی وخت لپاره ځان د خوراک او څکاک او د نفساني خواهشاتو نه ساتلی و. نن د الله رب العزت له طرفه دوی ته دا بدله ورکول کیږي چې دوی شاهي میلمانه دی، د دنیا شپه او ورځ څلیرویشت ساعته وي، او په دې کې صرف سبا صادق راختو نه واخله تر لمر پریوتلو پورې خوراک څکاک پریښودل او وږی تږی اوسیدل کم سړی چې دا معمولی شان و لږه او تنده برداشت کړي، الله رب العزت به هغه د قیامت په دغه اوږده او غټه ورځ د لږې او تندې نه محفوظ وساتي، چې د دې ورځ په باره کې قرآن مجید کې ارشاد دی: فی یوم کان مقداره خمسین الف سنه، هسې ورځ چې د دې مقدار او اندازه به 50,000 کاله وي. نو الله رب العزت دی د روژې په مبارکه میاشت کې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي. دا نه چې صرف په خولې باندې موږ روژه نیولی وي، خوراک نه کوو، څکاک نه کوو، خو غیبت کوو، دروغ وایو، حرام ګورو او حرام اورو، نه، د خپل بدن ټول غړي روژه دار کړئ. په سترګو باندې حرام مګورئ، په غوږونو باندې حرام ماورئ، په ژبه باندې دروغ، غیبت او تهمت ټول پرېږدئ، تر څو چې زموږ روژه د الله رب العزت په دربار کې قبوله او مقبوله شي، او الله رب العزت زموږ ګناهونه معاف کړي او د خپل رحمت زموږ حال شامل وګرځوي. خو قدرمنو اورېدونکو، د دې ټولو فضیلتونو باوجود دا مه ګڼئ چې روژه د مونځ نه افضله او بهتره ده، بلکه دا خبره په شریعت کې فیصله شوې او منل شوې ده چې مونځ د روژې نه په هر حال کې افضل او غوره دی. د دې ټولو احادیثو مطلب دا دی چې د روژې ډیر لوی ثواب دی، د دې نه محروم کیدل پکار نه دی چې یو انسان د دې ثواب او د دې اجرونو نه ځان محروم کړي. خو په دې پوه شئ چې مونځ د ټولو عبادتونو نه افضل او غوره دی. خو زموږ په ټولنه کې، زموږ په کلي او کور کې، په عام طور باندې خلک څومره اهتمام چې د روژې د مبارکې میاشت کوي، دومره اهتمام او دومره توجه د منځونو نه کوي. تاسو به لیدلی وي هغه کسان چې ټول کال یې د منځه رخصتي کړي وي، چې کله د روژې مبارکه میاشت راشي بیا د روژې په مبارکه میاشت کې هم د منځه پابندي کوي. خو بعضې خلک بیا هم داسې بدبخته شته چې د روژې په مبارکه میاشت کې روژه نیسي خو بیا هم مونځ نه کوي. دا هغه حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی چې رب صائم لیس له من صیامه الا جوع، ډېر روژه داران داسې روژه داران دي چې
هغوی لپاره د روجې نه کم اجر و ثواب نشته مگر صرف دا چې د هغوی ګیډې به اوږې وي هغوی لپاره کم بدله نشته. نو څوک چې د روجې په مبارکه میاشت کې مونځ نه کوي دروغ نه پرېږدي، حرام کتل حرام اوریدل نه پرېږدي، نو د هغه مثال هم داسې دی چې ګیډه به وږې او تږې وي خو د الله د رحمت او د الله د اجر نه به هغه محروم وي. نو د روجې مبارکې میاشتې ډیر ثوابونه او ډیر فضائل دي، خو د دې دا مطلب نه دی چې روژه د مانځه نه غوره او افضله ده، بلکې مونځ د ټولو عبادتونو نه افضل دی. الله رب العزت دې موږ ته په روژه کې او غیر د روژې توفیق د عبادت راکړي، توفیق د نیکو اعمالو راکړي، او الله دې موږ په روژه کې او د روژې نه وروسته د مانځه پابند وګرځئ، ځکه مونځ په هر حالت کې د روژې نه غوره او افضل عبادت دی. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو، د خپرونې په دې وخت کې به راشو لنډیدنې ته، د مینه وروسته بیا هم زموږ خپرونه دوام لري، ملتیا مو وکړئ. ماته کې چې په خلوت کې ورته کښېني، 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 هم زارې کړې هم نازونه په روژه کې، نه خفګان وي نه غمونه په روژه کې، نازلې رحمتونه په روژه کې، نه خفګان وي نه غمونه په روژه کې. قدرمنو اورېدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. نو د روژې مبارکه میاشت داسې میاشت ده چې په دې کې مسلمان باید الله رب العزت رحمت او د الله رب العزت مغفرت خپل کړي، چې الله پې رحم وکړي او الله رب العزت د هغه ګناهونه معاف کړي. نو په ورځ کې د الله رب العزت د رحمتو کس کولو ذریعه هغه روژه نیول دي، چې په ډېر اخلاص او صداقت سره انسان روژه ونیسي، د خوراک او څکاک همدارنګه د نفساني خواهشاتو نه ځان وساتي، او د هغه مطلوب د هغه هدف د الله رب العزت رضا وي. زه مطمئنه یم چې په دې انسان به د الله رب العزت رحمت د بحران په شان ورېږي، او الله به یې ګناهونه ورته معاف کوي. همدارنګه د روژې مبارکه میاشت شپه هم د الله رب العزت د رحمت د کسب کولو ذریعه ده، چې په دې میاشت کې د شپې تاسو تراویح وکړئ، د الله رب العزت د کلام تلاوت وکړئ، نو بیا به هم د الله رب العزت رحمت په تاسو باندې وریږي، الله به تاسو ته بخښنه کوي، او الله رب العزت به تاسو د خپل محبوب بنده جوړوي، خو په دې شرط چې ستاسو په زړه کې اخلاص صداقت او د الله رب العزت ویره پرته وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي که یو انسان په قصد سره د روژې د مبارکې میاشتې یوه روژه په قصد سره وخوري، نو بیا هم د دې ثواب کله نشي حاصلولی اگر که ټول عمر به روژه ونیسي، ځکه کم نورانیت او برکت او ثواب چې د رمضان په یوه روژه کې الله تا ته درکوي هغه دومره زیات ثواب دی، که ټول عمر هم روژه ونیسي بیا هم دومره ثواب او دومره نورانیت ته ځان ته نشي کسب کولی. خو له بده مرغه نن موږ وینو چې ځینې خلک بیا هم د الله رب العزت نه نه ویریږي د روژې په مبارکه میاشت کې، چې هغه د الله د عبادت میاشت ده، د الله د رحمت او د الله د مغفرت میاشت ده، بیا هم په بدو په فسادو او په منکراتو باندې اخته دي. نو داسې انسانان د الله د رحمت نه محرومه دي، او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې بدبخته انسان او ازلي بدبخته انسان شقی انسان هغه دی چې هغه هم د روژې په مبارکه میاشت کې د الله د رحمت نه محروم پاتې شي، او دې ته په دې میاشت کې هم بخښنه ونه شي. نو څومره چې کولی شئ
قدرمنو اوریدونکو د روژې په مبارکه میاشت کې صدقات کوئ، نفلی عبادات کوئ، ځکه الله رب العزت ستاسو یو نفلی عبادت په یو نفلی عبادت کې الله تاسو ته دومره ثواب درکوي لکه څه په نورو میاشتو او په نورو ورځو کې تاسو یو فرض کوئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې قیامت کې به د ټولو نه وړاندې د مونځ حساب کیږي. الله رب العزت به فرشتو او ملائکو ته ووایي چې زما د بنده مونځ وګورئ، دا نامکمل دی او که پوره او مکمل دی. نو که د هغه مونځ پوره وي هغه به پوره لیکل کیږي، او که د هغه مونځ ناقص وي نو څومره چې نقصان وي هغه به لیکل کیږي. الله به بیا فرشتو ته ووایي چې تاسو وګورئ د سره څه نوافل شته او که نشته. که د ده سره نوافل وي نو په هغې سره به د نوافلو تکمیل کږي، یعنې ستا نفلي عباداتو سره به الله ربالعزت هغه فرض منظورو کوي چې ستا نقصان دی، الله به هغه پوره کوي. دغه شان به د زکات حساب کیږي، اول به د فرض زکات حساب کیږي، که په دې کې څه کمایي راشي نو په نفلي صدقاتو سره به الله ربالعزت د دې تکمیل کوي. نو راشئ د روژې په مبارکه میاشت کې تراویح وکړئ، نفلی عباداتو ته مخه کړئ، صدقاتو ته مخه کړئ، تر څو چې الله ربالعزت د آخرت په ورځ موږ په خپل رحمت کې راونغاړي او هغه تقصیرات چې موږ په فرضي عبادتونو کې شوي دي الله ربالعزت هغه په دې نفلي عباداتو سره موږ ته پوره کړي. نو قدرمنو اوریدونکو، د روژې مبارکه میاشت داسې میاشت ده چې انسان باید په دې کې کوشش وکړي چې د الله رب العزت رحمت خپل کړي او خپل تضرو او عاجزي لاسونه الله ته پورته کړي، تر څو الله رب العزت د دې ګناهونه معاف کړي او تل لپاره د نیکو اعمالو توفیق ورکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې د رمضان المبارک لومبنۍ او اوله شپه شي نو د اسمان دروازې خلاصې شي، او په دې دروازو کې یوه دروازه هم د رمضان آخره پورې نه بندیږي. د روژې مبارکه میاشت په اوله شپه د اسمان ټولې دروازې خلاصیږي، او تر څو چې د روژې مبارکه میاشت نه وي تیره شوې یوه دروازه هم نه بندیږي. نو که یو مسلمان بنده د ورځې روژه ونیسي او د رمضان مبارکه میاشت په شپو کې د الله رب العزت عبادت وکړي، منځونه وکړي، الله رب العزت به هغه انسان ته د هر رکعت په بدله کې هغه د پاره دوه نیم زره نیکیانې لیکي. د روژې په مبارکه میاشت کې که ته یو رکعت مونځ کوې الله رب العزت به تا ته د یو رکعت په بدل کې دوه نیم زره نیکیانې لیکي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د هر رکعت په بدل کې به الله رب العزت هغه د پاره یو کور په جنت کې جوړوي. او بیا چې کله روژهدار د رمضان د لومبۍ ورځې روژه وساتي نو د هغه تیر شوي رمضان نه واخله، تر اوسه پورې ټول ګناهونه الله د هغه بخي. په تیر کال کې تا روژه ونیوله خو اوس سش کال هم د روژې مبارکه میاشت راغله، په دې کې د اوله ورځ روژه ونیوله، نو څومره صغیره ګناهونه چې تا د دې روژې نه تر هغه روژې پورې کړي دي الله هغه ټول درته معاف کوي. لکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي یو رمضان تر بل رمضانه پورې دا کفاره د پاره د هغو ګناهونو چې د دوو رمضانونو ترمنځ شوي وي. خو که بیا هم د رمضان په مبارکه میاشت کې تا د تضرو او عاجزي لاسونه الله ته پورته کړل، د خپلو ګناهونو بښنه دې الله نه وغوښتله، توبه دې وایستله، هیله ده چې الله ربالعزت ستا کبیره ګناهونه هم معاف کړي. او هغه انسان چې ډیر په اخلاص او صداقت سره روژه نیسي د ورځې او یا زره فرښتې د هغه لپاره د سهار نه واخله تر مر پریوتلو پورې مغفرت غواړي، او د هر رکعت په بدله کې که ته د ورځې کوې یا شپې کوې الله رب العزت تا ته په جنت کې داسې اونه لګوي چې د هغه په سوري کې تقریبا 1500 کاله سور کس مزل وکړي د هغه سوری نشي ختمولی. دا څومره فضائل دي، څومره زیات فضیلت دی. نو په یو رکعت باندې څومره الله تا ته ثواب درکوي. خو بیا هم موږ د غفلت او سستی او کوتاهي په وجه باندې بیا هم الله ته نه متوجه کیږو. د ورځې هم په لا و لعب باندې مصروفه یو، او چې کله شپه شي ستړي یو خوراک وکړو، مونځ وکړو یا ونه کړو، بیا د خوب بسترې ته ورغلي یو، عبادات طاعت
د کلام د الله رب العزت د کلام تلاوت هر څه رانه پاتی الله رب العزت دی موږ د خپل فضل او رحم نه محرومه کوي. نو قدر منو اوریدونکو، د رمضان په مبارکه میاشت کې د الله رب العزت رحمت د تیز باران په شان باندې وریږي. د روژې مبارکه میاشت په هم د الله رب العزت د رحمت کسب ذریعه ده. نو د روژې مبارکه میاشت شپه او ورځ د الله رب العزت د رحمت د کسب ذریعې دي. په ورځ کې روژه نیول او په شپې کې تراویح کول د الله رب العزت طاعت او عبادت باندې مصروف او مشغول ساتل ځان، دا ټول هغه شیان دي چې الله رب العزت داسې انسان په خپل رحمت کې رانغاړي او دې ته بخښنه کوي او الله رب العزت تل لپاره د نیکو اعمالو توفیق ورکوي. ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. څوک چې د رمضان مبارکه میاشت روژه ونیسي د اخلاص او د ایمان له مخې، الله رب العزت د هغه مخکېني ټول ګناهونه ورته بخښي، صغیره ګناهونه به الله وبخښي. خو که د اخلاص او صداقت نه دا ګناهګار انسان د خپل د عاجزي لاسونه الله ته پورته کړي، د الله نه بخښنه وغواړي، هیله ده چې الله رب العزت ورته د هغه کبیره ګناهونه هم معاف کړي. نو راشئ قدرمنو اوریدونکو، د روژې په مبارکه میاشت کې دروغ پرېږدو، د روژې په مبارکه میاشت کې غیبت پرېږدو، د روژې په مبارکه میاشت کې سپکې سپورې خبرې پرېږدو، د روژې په مبارکه میاشت کې حرام قتل پرېږدو. ځینې ورونه داسې هم شته چې د ورځې خپل مشغولتیا او د خپل مصروفتیا یې البته حرامو ته کتل جوړ کړی وي، ټوله ورځ ناروا سریالونه ناروا فلمونه ګوري. او ځینې ورونه او خویندې داسې هم شته چې د روژې په مبارکه میاشت کې خپل مشغولتیا د موسیقي اورېدل ګرځولی وي. نه، دا پرېږدئ، راشئ الله ته متوجه شئ، د خپل د بدن ټول غړي روژه دار کړئ تر څو چې الله رب العزت تاسو ته بخښنه وکړي. او که دروغ پرې ندو، غیبت پرې ندو، حرام کتل او حرام اورېدل پرې ندو، بیا د روژې نه کم ثواب زموږ لپاره نشته. رسول الله فرمایي: من لم یدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في ان یدع طعامه وشرابه. څوک چې د روژې په مبارکه میاشت کې زور نه پرېږدي، زور خبرې، فحشا، منکرات، فجایع، دروغ، غیبت او تهمت، نو الله رب العزت ته کم حاجت نشته، یا الله حاجت نه لري چې تاسې خوراک او څکاک نه کوئ. الله دې ماته، تاسو ته او د نړۍ ټولو مسلمانانو ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي چې په دې میاشت کې خپل رب د خپل ځان نه راضي کړو او کوشش وکړو چې په خپل عبادت، په خپل طاعت او په خپلو زاریو سره الله زموږ نه راضي شي او زموږ ګناهونه موږ ته معاف کړي په همدې هیله. نو قدرمنو اورېدونکو، دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند د نیکمرغه، خات، بریالي او کامیاب. نورانی څاڅکي راوړي له اسمانه، نورانی څاڅکي راوړي له اسمانه، نورانی څاڅکي راوړي له اسمانه، نورانی څاڅکي راوړي له اسمانه. سپین سبا سي خيرن زونه پر شکي، نه خفګان وي نه غمونه پر روژه کې. نازلېږي رحمتونه پر روژه کې، نه خفګان وي نه غمونه پر روژه کې.